أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا وجبتم. ورځ باندې چې جمع کې الله پیغمبرانو لرا. آیات نمبر 109 سورہ مائده اخیری باب. یوم یجمع الله فورز جمع کې الله تعالی پیغمبرانو لرا ويقول وتبوي الله تعالی ماذا وجبتم څنګه جواب ورکړی. قالوا وبدي لا علم لنا نستعين زمن فارا إنك أنت علام الغيوب أنت غيب غير الخبري. إذ قال الله كل وجهه الله يا عيسى بن مريم عيسى بن مريم اذكروا نعمتي عليكم یاد کے نعمت زما بخل زانمائی. إذ قال الله كل وجهه الله تعالى يا عيسى عليه السلام ابن مريم ابن مريم اذكر یاد کے نعمتي نعمت زما عليك تاواني وعلى والدتك وامور استواني. إذا يتوقع كلج مضبوط كما تعالى بروح القدس طرف پاکمانی تكلم الناس خبر کولی تعالی خلق سا فی المحل پزانگو کی وکهلنا پبراتو کی وإذا علمتك وقاوخی چپی در پرتانا مال کتاب والحکمت و دا حدیث و التورات و دا تورات والانجیل و دا انجیل. وإذ تخلقوا كل جوړاو تاسو مطین د خټینا کهیت طیر نشان شکل مرغای باذنی په حکم زمان وتنفخ فيها فكيف